علیکم ورحمت الله. من دا انجیل ولسوالۍ کې چې کومه نن زلزله شوې ده، تاسو دا صحه وینئ، دا دروازه، دا کور، دا کلی ټول درته دغسې ښکاري دې خواته. خو خبر دا ده چې دا خلک خفه نه دي په دې باندې چې دې کورونه وران. دغه لکه ما سره ویني داسې خوشحاله. چطور هستی بچه؟ خوش هستی بیخی؟ چرا خوش هستی؟ اینجا سعی کو پوهېږئ څه په خاطر دا خوشحاله دی چې الحمدلله دی کې تلفات نشته. دغه هر یو چې خبرې کوي وایي کورونه به خدای پاک جوړ کړي، خو منتها شکر دی چې وایي فامیلونه هم نه دي تلي. همین تو خوش هستی که شکر الحمدلله که تلفات نیه؟ ها؟ همین خاطر خوش هستی؟ تو هم خوش هستی؟ تو این چی هسته؟ بزن. نو دې ته به انشاءالله خدای مهربانه دی. دا خلک چې ډرون ته زه به دا ډرون راکړم، راښکته کړه. نکنه ښه دا ډرون خو مې واخیستله، را مو نیوله، دا هم غنیمت ده. چطور هستین بچه؟ خوب هستین انشاءالله؟ نکن خانه تان ویران شده؟ خانه تان ویران شده؟ خانه تان ویران شده؟ بله. شما را که میبینم خوش هستین، خاطر چیه؟ با مخکودک سوچیون نه خاطر چی خوش هستین؟ خانه تان ویران شده و چرا خوش هستین؟ خاطر که زنده ماندی. خاطر که زنده ماندی. تلفات ندادی. خاطر که زنده ماندی؟ سبحان الله. پختنم دی خاندي ولې خاندي دی په خاطر باندې چې ژوندي پاتې یو نو تلفات نه لرو، بس کور به خدای بیا آباد کړي. چطور همین تو هسته؟ ها جوان اسمتان چی هسته؟ نورالدین. این همین واقعه در چند ثانیه رخ داده؟ 2 ثانیه. 2 ثانیه؟ همین 2 ثانیه شد. 450 خانه ضرب 2 ثانیه برباد شد. همگی زیر خاک هستن. نه خدا رو شکر کسی هیچ کار نشد تا چیز شد ما از خونه بیرون شدیم چپ شد. نه مقصد ما است که ما زندگی همه چیز بره رفتن. خیر خدا مهربان است، خب پس دوباره پیدا میشه. اینمی که تلفات نداریم شکر خدا است. خدا رو شکر. هزار بار رضای من رضای. و رضای خدا رضا. الحكم لله. الحكم لله. قاری صاحب هستی؟ رضای خدا بری. تو قاری چند سپاره حفظ کردی؟ من الحمدلله قرآن شریف 6 جزء دارم فعلا، باز کتاب دینی میخونم و فعلا مدرسه جهادی هستم. خب تو یک تلاوت کدام میتونی؟ بله. تابو که یک تلاوت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. چپ تلاوت است. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظیم. قاری صاحب محترم چیز که هستن رضای خدا هستن، فهمیدی؟ خانه باز جور بشه به رضای خدا، همین تو خواست خدا بده، ما هم تو خوشحالیم، همین تو راضی هستیم. خانه ویران شده کسیش نیستین دیگه به الله سپردیم، همگی سرپرست و همگی به نزد است الله. بس این گپ هستم. تشکر قاری صاحب محترم، خداوند مهربان است که همگی جور شو پس ان شاء الله. امید داریم، امید است که در آینده همین قسم غم نباشه. درست است؟ خداحافظ.